بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو سنگر تراغلیو چکرلا او د بوزی اخیرنی جمعه وی چکرلا زو زمو خو امید چې موږ ته لری لاړای خو ملګرو صرف سنگر پور رالو دا سنگر دی او ډیر خسته زیره تاسو لیدې شي ملګری دی را سره خانو ملګرو زمو سره عثمان صاحب دی دا زمو ګډیر خ سینیئر ملګری دی دا نه به تاسو کو ملګری راغلی چکر لا او دروجی را میا شوم راتلو والا ده دی باره کې سویل غواړي د علاقې په دی باره کې سویل غواړي بالکل علاقه خو زمو ګډیر خپل ده او بیا سنگر خو ډیر زیات خپل ده خلکو ته ډیر لر لر چکر لر راځي او بل روزم را نیزی ده که خیر نه مونږ یې چیرې سره پټه دا ساو په کې آزاد کو نه او سپرګا میاش روانه ده اوس په دې مونږه طاقت او توفیق راکی چې دا په صحیح طریقه باندې درشي بل مونږ او تاسو پکې وګورئ دا راکو بالکل څنګه چې دوه مونږه ټول مسلمانانو لپاره کار چې دیږي مونږه خخه اعمال کو خو عثمان صاحب راغلی چکر لا او ټیم هم مازیګری دی نو د دې موسم په دې حواله سره او د ښکلا ځکه چې موسم ډیر ښکلی نارمل دی بازار کې هم ګرمي شروع ده دلته ماشاءالله ډیر ښکلی موسم دی دې باره کې څه ویل غواړي موسم خو له دې ځیږي چې ډیر یخ دی اوس تقریبا نغه دی نور په پرېوتو دی تر اوسه خو ګزاره کېده خو نور چې پرېوت نو بیا به ډېر یخني ده بیا لکه په غیر سازار نه دلته کې څه ګزاره نه کېږي زمونږ هغه یو ملګری په لاره دی چې هغه ته لګی ساری بده زه ته لیټ شو ان شاء الله چې هغه راوړې سی که خیر موږ هم خپل پروګرام پروګرام سٹارټ اپ ډوړې موډې لاندې لاندې ده کړه دا هغه نه پس کړه خو بیا اسنګ چې عثمان صاحب وی بالکل زم غړي رخ کولې علاقه ده او شینواله په کوم د موسم مړي رخ کولې نارمل دي چکر لوم دومره خلک راغلی چې د سړک په غاړه مونږ ته زی میلا ونه شو مونږ دی دیو زی ترانو هغه پورې په کې چینه ده لیونه چینه وته وای هغه هم ډیره ده خو زمونږ زی دغه ملګری د سنگ چې دوه وی لیټ ته نو هغه په لار باندې ان شاء الله هغه براشي او دوم سره وګز بل نه هغه سره پزل کرم خبره خو عثمان هم وکړي ما هم وکړي مرګری او پزلات پاتې دي د علاقې باره کې او نننی چکر باره کې سوي وای جدا خو ډیر خپل علاقه ده په اول زمونږ د روډ چون دا ډیر زیات خراب او اوس روډ د منګور نه او د کلیرا پورې کلیر شوی دی او ډیر خلک په اول ډیر لاس نه راځي چې روډ ډیر زیات خراب اوس روډ ټول صحیح شوی دی او دا ډیر خپل قدم په خپل مرغر وسنګر ته چکر لا لکه چې لیونی چې نه پخاو کیو او دا ډیر خپل ځای ډیر خپل علاقه ده او ډیر خلک په اول دې سیټ ته ځکه نه راځي چې دا روډ ډیر زیات خراب اوس الحمدلله زمونږ روډ کومه کلیر شوی دی موږ ټول به کار زمونږ دې سیټ ته چکر راځي ځکه که موږ ته په دې سیټ کې خدایګانې دي مونږه مرام جبې ته کولم ته سیټ ډبل سیټ ته زوخ ته مونږه راځو چې دا ډېر خپل یاره قدم مونږ خپل چې کوشش کوو اکثر مونږه دې څنګه سیټ ته یا دې کلیل ته مونږ دې سیټ ته چکم راځو ځکه دا ډېر خپل یاره قدم او ور خو درو ډېر زیات مشکلات و سره مونږ کوم چې راځي کلیر شوی دی ډېر ډېر مننه ډېر خپلی معلومات ورکو هم څنګه چې دوه دې سره مونږ ټول اتفاق کوو ملګرو دا زمونږه علاقه ده او ډېر خېسته ده خو مونږ ته ځکه قدر نشته چې مونږ به هر ټایم دغه کیږو لکه زو او رازو لار ده پینو ډېره خپلی علاقه ده نو ملګرو ان شاء الله یو بل ملګری زمونږ پاتې دی پزل حیات کاغه را ورسید زمونږ په پروګرام کې شامل شو نو دا غنه به هم تاسو نه کو ستاسو ډېر ډېر